له 50 کاله سیاست وروسته جو بایډن د امریکا د ولسمشرۍ د انتخاباتو ګټونکی شو. که څه هم تر اوسه د رایو شمیرل بشپړ شوي نه دي، خو امریکایي رسنیو بایډن د انتخاباتو ګټونکی اعلان کړی دی. له بریا څو ساعته وروسته بایډن په ډلویر ایالت کې خپلو پلویانو ته وویل: پر ما ستاسو د باور او ډاډ منندوی یم. ژمنه کوم چې داسې جمهور رئیس و اوسم چې خلک له یو بل جلا نه بلکې یو موټی کړي، داسې یو څوک چې امریکا په سرو او آبي رنګونو نه ویني. د همدې لپاره په دې موقف پسې وم چې د امریکا روح بیا تازه کړم، د دې ولس د ملا تیر یعنې منځنی قشر بیرته جوړ کړو او امریکا ته د ټولې نړۍ درناوی بیرته راستون کړو. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ چې د ولسمشرۍ په انتخاباتو کې د جو بایډن رقیب و، ادعا کړې چې په انتخاباتو کې درغلی شي. که محکمه د ټرمپ دا ادعا رد کړي، جو بایډن به د جنوري په میاشت کې د امریکا د شپږ څلوېښتم جمهور رئیس په توګه د لوړې مراسم پر ځای کړي.